چې کله هم د یو کس مور نشي الله تعالی هغه بنده ته سوي الله تعالی هغه بنده ته وایي چې چا په وجه باندې ما ستا خیال ساتو ابو مر گئی هغه مړه شوه وستخفل اعمال ټیکا چې د هغې د وجه نه زه ستا خیال ساتم نو الله تعالی دې زمونږ مور او پلار له ډېر ژوند عمر رخصت ورکړي او الله تعالی دې مونږ له د خدمت کولو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.